سړی بشي په خیر علي زه د خپل ورګري د خپل یار او ضرور اورنګزیب پرې دیره کې تاسو ټول ته ډېر په مینه باندې په خیر علي وم سړی بشي پر راشي او تاسو د ټولو ملګرو د طرفه د پښتونخوا نه زمونږ راغلی مېلمه کې پادشاه پاچا ته په خیر علي وم سړی بشي په خیر علي هر کله راشي دا نننی پروګرام تا ډېر په مختصر غوندې کې وخت کې زمونږ ملګري اورنګزیب را جوړ کړو لکه پادشاه پاچا په موږ باندې ډېر حق و پکار و چې یو ډېر دروند او تاریخي پروګرام موږ د ده په اعزاز کې او د ده په درناوي کې کړی دی خو د وخت د لنډتیا د وجې هغه ونه شوه خو زمونږ د یار دي ملګري دلته په دې خپل ګیره کې دا پروګرام را جوړ کړ زه به تاسو ته صرف زور وم چې پادشاه پاچا تاسو ټولو لیدلی کتلی اورېدلی او پیژني کې پادشاه پاچا زمونږ د صوابۍ د دې دې اوسېدونکي دی ډېر خپنکار دی د غزل د نظم د سندرې ځان لې خپل انداز دی خپل سټایل دی ولسي فنکار دی دا زه ډېره په دعوې سره ویلی شم چې د تېرو شلو کالو راسې دا منګې او دا سیتار او د پښتو حجرې او دا باسین غاړه په هغه باندې ودانه او په هغه باندې اباده ده کې پادشاه پاچا د ډېر نوې کورنۍ سره تعلق لري د ډېر ښه خاندان سره تعلق دی هسې هم دا زمونږ د پښتو پښتونولۍ په تاریخ کې یو لوی سنګر ثابت شوی دی د تاریخ په هر پړاو کې که د پښتنو سیاست دی که ادب دی او که د پن دنیا ده ډېر نوموړي نوموړي خلک یې پیدا کړي دي نو زه به صرف دومره وایم چې که پادشاه پاچا دلته د راتګ او د هغه دلته را موجودګي او د هغه د سندرې ویل زه له ځان لپاره او ستاسو ټولو لپاره ډېر اعزاز او درناوی کړم او په دې شعرونو به دا مایک پادشاه پاچا له ورکړم چې ډله پر زیاته په هر ډول د زوره وروي